دا یو روز سوال کړی دی چې زمونږ د جماعت مولوی صاحب چې دی کلي کې هغه تعویزونه لیکي نو په ده پسې شاته لمونځ کېږي او که نه. مخصوص پیری دا مسله ښه واضحه بیان کړې ده چې په فاسق امام پسې په مشرک پسې یا په بیدتي پسې لمونځ کېږي او که نه. دا څو څو ځایونو کې مونږ بیان کړی. کوشش همیشه دا کوه چې په داسې امام پسې لمونځ وکړي چې هغه تقوادار او پرهیزګاري. عقیده خو به د توحیدي ځکه چې عقیدې چې د شرکې به پسې لمونځ کېږي نه کېږي. پاتې مسله د هغه بیدتي مولا شوه چې دل کې داسې نوي کارونه کوي چې کفر ته پې نه رسي. یا ښکاره ګناهګار دی، ږیره خرئ، پیسې په ځان پسې راکاږي، نو په دوی پسې لمونځ مه کوه که چېرته بل ځای کې د دنه غوره امام میلاویږي. او یو حدیث کې داسې راځي، امام ابوداود راوړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ته ویوي ته خپل قوم له امامتي مه ورکوه. هغه سړي څه چل کړی و؟ د قبلې طرف ته یې لاړې توکلې وې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کوي بیا به امامتي نه ورکي. ولې؟ و انک آذیت الله و رسوله تا الله و د الله رسول له تکلیف ورکړی، اذیت ته یې ورکړی. اوس یو سړی ږیره خوري یا حرام خوري ښکاره مولوی صاحب، او یا پیسې په ځان پسې راکاږي، یا نور داسې ګناهونه ښکاره دي، نو په ده پسې لمونځ مه کوه که چېرته بل د ده نه غوره ده ته میلاویږي. او که بل ځای کې ګنجایش نه وي، یو پسې لمونځ کوې که نه به کې به پسې الا که عقیدې د کفر او د شرکي، نو بیا پسې په یو حال کې لمونځ نه کېږي. ښه، نو تعویز په باره کې به تاسو څه وایي؟ که تاسو نه څوک تپوس وکړي، یو مولوی صاحب تعویزونه لیکي، ده پسې لمونځ کېږي؟ رفع الله قدرك لا يستعلم كي زافوك. تاويز په دوه قسمه دي، ناروا دوانه دي، خو تاويز په دوه قسمه دي. یو هغه تاويز دی چې هغه کې قرآني آیتونه لیکي یا داسې دعاګانې چې په کې شرک نه، الله ته په کې چغې وایي، نو دا ناروا ده خو شرک نه دی. نو په داسې امام پسې لمونځ نه کېږي؟ کېږي. یو هغه دی چې هغه په کې دا منتری منتری لیکي او غیر الله ته چغه، یا بدوح او یا کدوح او یا فرعون یا هامان او یا قارون، دا به کې بازو لیکلي، یا علی یا فاطمه یا رسول الله او پیر بابا او لوی ځوان، او دا کیسې په کې لیکلي. نو په داسې امام پسې بیا لمونځ نه کېږي. ولې؟ ځکه چې عقیدې شرکیه ده. پوه شوې؟ دا پکار دی چې دې مسئلې تاسو دومره موږ سره کېناستئ چې ملک ته لاړ شي، اول ته داسې ملا باندې واوړو، بیا به ته لمونځ کې که نه کې، نو ګورې به ورته بیا که نه، بیا به ته پوسونو پسې ګرځي. دا خو واضحه مسئله ده. تعویز بیا په دوه قسمې او حرام دواړه دي. ګورئ، خو دا یو تعویز شرکي دی او دا بل حرام دی، بدعي دی، ځکه چې پیغمبر نه دا نه ثابت. اگر که په تعویز کې قرآن لیکلی شوی دی، نو قرآن دې دپاره نه چې د دینه به تعویزونه جوړیږي. یوه دویمه دا چې پیغمبر به دا کار کړی وای او هغه دا کار نه دی کړی. چې هغه نه دی کړی، موږ یې ولیکو، نو دا ناروا دی. او چې په کې غیر الله ته چغې والی شوي، نو هغه شرک دی، او په داسې سړي پسې لمونځ هغه نه کېږي.